راغے بہار راغے پمکی خار راغے دا عبداللہ پکور کے نبی سردار راغے دا عبداللہ پکور کے نبی سردار راغے راغے بہار راغے پمکی خار راغے دا عبداللہ پکور کے نبی سردار راغے دا عبداللہ پکور کے نبی سردار راغے راغے بہار راغے پما کے خال راغے دا عبداللہ پکور کے نبی سردار راغے دا عبداللہ پکور کے نبی سردار راغے راغے بہار راغے دا ربیع الاول په مناسبت سره یو پرروحه پروګرام په محله جان خان ګړی چمکنی شریف کې منعقد شو. د دې پروګرام اهتمام تنظیمی سالکان اهل سنت والجماعت چمکنی شریف له طرفه شوی و. دې پروګرام کې خلکو په یو لوی تعداد کې شرکت وکړو. نعت خوانانو حضراتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د عقیدت ګلونه وړاندې کړل. علماء حضراتو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت او مقصد میلاد بیان کو. تر عیسی علیہ السلام پوری چې څومره پیغمبران دي ټولو به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا صفات بیانول. عیسی علیہ السلام دا راغی دنیا ته. عیسی علیہ السلام د محبوب علیہ السلام د میلاد او د پیدایش بیان څنګه کړی دی هغه په قرآن عظیم الشان کې الله پاک فرمایلی دی ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد. عیسی علیہ السلام خپل امتیانو ته فرمایي امتیان به را جمع کول او امتیانو ته به زیری ورکوو چې د محبوب علیہ السلام د پیدایش خوشخبریانې به ورته اورولې. د محبوب علیہ السلام د پیدایش خوشخبریانې چې محبوب علیہ السلام برازي زمانہ پس برازي پیدایش به کیږي میلاد به کیږي نو د محبوب علیہ السلام د میلاد بیان عیسی علیہ السلام په دغه وخت کې کړو. د تنظیم سالکان اهل سنت والجماعت چمکنی شریف زیر اهتمام دا پروګرامونه د ربیع الاول ټوله میاشت د څو کلونو په کوڅه کوڅه کې جاري وي. نعمت سبحان چمکنی ټي وي چمکنی.